د امریکا متحده ایالات له خپلو اډو ځینې پرسونل وباسي او ایران د غبرګون خبرداری ورکړی دی. یو امریکایي چارواکي د چهارشنبې په ورځ ویلي چې متحده ایالات په منځني ختیځ کې له خپلو ځینو اډو څخه پرسونل وباسي. دا اقدام وروسته له هغه کېږي چې یو لوړپوړي ایراني چارواکي ویلي چې تهران خپلو ګاونډیو ته خبرداری ورکړې چې که واشنګټن پر ایران برید وکړي دوی به په سیمه کې امریکایي اډې په نښه کړي. په داسې حال کې چې د ایران مشران هڅه کوي په هیواد کې تر ټولو سختې ناکرارۍ وځپي، تهران غواړي د ډونالډ ټرمپ د پرله پسې ګواښونو مخه هم ونیسي. ټرمپ ګواښ کړی چې د حکومت ضد اعتراض کوونکو په ملاتړ به مداخله وکړي. ټاکل شوي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا هم د نن پنجشنبې په ورځ د امریکا په غوښتنه د ایران د وضعیت په اړه غونډه وکړي. یو لوړپوړي غربي نظامي چارواکي رویټرز ته ویلي چې ټولې نښې ښیي چې د امریکا برید نږدې دی، خو دا د اوسنۍ ادارې یو تکتیک هم دی چې هر څوک په تشویش کې وساتي، نه د وړاندوینې وړتیا د دوی د ستراتیژۍ برخه ده. د ټرمپ څرګندونې. ټرمپ په سپینه ماڼۍ کې خبریالانو ته ویلي چې ورته ویل شوي چې په ایران کې د اعتراض کوونکو وژل مخ په کمیدو دي او دی باور لري چې اوس مهال د ډله ییزو اعدامونو کوم پلان نشته. کله چې ترې وپوښتل شول چا دا خبره درته کړې، هغه ورته وویل هغه لوري ته یعنې ایران کې ډېرې مهمې سرچینې دي. خو ټرمپ په نظامي اقدام هم رد نه کړه، ویل چې دوی به بهیر څاري. بلخوا د ایران د بهرنیو چارو وزیر سید عباس عراقچي له فاکس نیوز سره په مرکه کې ویلي چې د خلکو د اعدامولو یا رازړولو هیڅ پلان نشته او دا خبره یې له بنسټه رد کړې او بې بنسټه یې بللې. نظامي چمتووالی. دوه اروپایي چارواکي چې ممکن د امریکا نظامي مداخله په راتلونکي 24 ساعتونو کې وشي، قطر هم تایید کړي چې په الادي اډه کې چې په منځني ختیځ کې د امریکا تر ټولو لویه اډه ده، د پرسونل کمول د سیمه ییزو فشارونو په ځواب کې پیل شوي دي. بریټانیا هم له قطر څخه د خپلو ځینو ځواکونو د ایستلو راپورونه ورکړي دي. په ایران کې بشري وضعیت د حکومت ضد اعتراضونو کې چې 2 اونۍ وړاندې د خراب اقتصادي وضعیت له امله پیل شو، د راپورونو له مخې زرګونه کسان وژل شوي. د بشري حقوقو سازمان هرانه د 2403 اعتراض کوونکو او 140 حکومتي کسانو مړینه تایید کړې ده او د ایران د وسلوالو ځواکونو مشر عبدالرحیم موسوي بیا ویلي چې ایران هیڅکله له داسې پراخې ویجاړۍ سره نه و مخ شوی او پړه یې پر بهرنیو دښمنانو اچولې ده. بلخوا یو ایراني چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط ویلي چې تهران له سعودي عربستان، متحده عربي امارات او ترکیې غوښتي چې واشنګټن پر ایران له برید څخه منع کړي. هغه زیاته کړي چې تهران دغو هیوادونو ته ویلي که امریکا پر موږ برید وکړي ستاسو په خاوره کې به امریکایي اډې تر برید لاندې راشي. سره له دې چې اعتراضونه ډیر پراخ دي، خو یو غربي چارواکي ویلي چې داسې نه ښکاري چې د ایران حکومت د پاشل کېدو په حال کې وي او امنیتي دستګاوې لا هم په کنټرول کې دي. تر دې وړاندې داسې خبرونه ورکول شوي و چې د ایران حکومت خپلې هغه دستګاوې له لاسه ورکړي دي او لاریون کوونکي پرې حملې کړي او د لاریون کوونکو په لاس کې دي. دا چې په راتلونکي کې به څه پیښ شي دا به راتلونکي ته پرېږدو. التضامن الوطني وتكريم السلام.